چستان علت کې زموږ د یو مسلمان خورکۍ چې قرآن کریم نیولی دی او د پاکستان 215 د مسلمانانو ته غږ کړی چې ما حفاظت وکړي، ما د یو ظالم نه وژغوري. بیا همدارنګه زموږ هغه پښتانه چې سرې خولۍ همیشه په سر کړي او په پرلتونو باندې ځان غرق کړلو، د بغیر د پرلت نه دا څوم کال دو پرلت دي پرلت دي، په دې پرلتو باندې د مسلمانانو دا ذهنونه دومره تغیر کړي دي چې غیرت ته ناخسته دی. دومره نفوس چې یو شخص ولري هغه هر اقدام کوي شي. تاسو باندې هغه وګړو چې زما د ماشومان او زما حفاظت کې قرآن درته ونیول او مسلمانانو کچیر ته موږ ستاسو څنګ کې نږدې وای، قسم پاله د دې ظالم چاره به مونږ کړی وای او د دې خورکۍ حتمن مونږ غږ اورېدو. مسلمان هغه دی چې په مغرب کې په یو مسلمان باندې مشکل وي، په شرق کې بل مسلمان پرې خفه کېږي. دا موږ ته الله رب العزت امر کړی دی او د دې حکم مونږ مننونکي یو او د مسلمان غږ اورو. د 15 ماشومانو لپاره بیا هم پلار غږ کړی دی چې زما اولادونه وژغوري. هلته یو ظالم دی چې د مرتد ادارې سره ربط لري او په ډېر وحشانه ډول باندې زموږ دا مسلمان خور وژلې ده، او د دې باید دغه سره خولو والا غرق نه شي. خدای مو غرق چې غرق شي، خلک هم تباه برباد کړل او په دې پرلتونو هم داسې کړل چې یوه ورځ هم غیرت ونه کړو. د دې خورکۍ که غږ مو وانه اورېدو، ستاسو نو بېغیرت اشخاص نه وي. دومره دومره مسلمانان سرې خولۍ په سر کړي دي که د دې خورکۍ او د دې بلو چې تاسو انتقام وانخستو، د دې ظالم مخه ونیوله، ستاسو نو بېغیرت او رذیل خلک به د دنیا باندې نه وي. سرو خولۍ والا همیشه هغه افواهات بخښوي چې هغه د اسلام ضد وي. الله رب العزت همیشه قرآن کې ډېر ځای کړي جهاد وکړي، دا د جهاد مخالف دی. خو بیا هم په ټولو مسلمانانو باندې غږ کوم، د دې ظالم په وړاندې چې هر چا لاس رسیږي، د قرآن په خاطر چې دې قرآن روی ټولو مسلمانانو ته نیولی دی، نو د دې حفاظت وکړي، د دې ماشومانو حفاظت وکړي، د دې ظالم مخه ونیسئ. کوم لګې دې مړ شو شهیدې، ځکه تا ته قرآن نیولی دی. ما هم دا ویډیو د قرآن په خاطر باندې کړې ده چې دې قرآن په خاطر باندې چې دې قرآن نیولی دی په موږ باندې غږ کړی دی. نو د ماشومانو حفاظت لپاره ټول مسلمانان باندې غږ کوم چې هر څوک زما غږ اوري، د دې ظالم پر وړاندې ودرېږئ او دا ماشومان تنازاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.